بوتل خو ورته وچوه. وایي دا خو پلو پېخته چې بوتل راغوړي. د بنو والا خلک چې دی که نه څه خاص ډیش وي به دې بوتل خامخا وزرس کي د دې خوښوي. ما دلته پخ کړی دی بنو بیف پلاو. د پېښور او د کابل پلاو به تاسو کتلي د هغې کلر د هغې رنګ داسې تیز نه وي چې څنګه د دې تیز دی. دا د دې بنو د وریجو خاص پهچان دی. نو دلته ما نیم سیر غوښه واغسته او دې کې ما ښه زیاتې اوبه واچولې. اوبه ځکه زیاتې اچوم چې ما ته د دې یخني پکار ده. بس چې دې کې بیا نوره مالګه واچو او دې له زه نیمه ګنټه پریشر ورکم، زیات به نه ورکوم. او دلته به ورته چې دی یو پیاز غټ ما واغستو او برابر غوړي واخلئ. غوړو اندازه به تاسو ته خپله وي چې څونه تاسو کیلو وریجې پخوئ که نیم کیلو پخوئ. نو زه دلته چې پخوم لګیم ما په شیشې ول 2 ګیلاس هغسې نیم کیلو نه زیاتې دي. نو بس چې پیاز داسې سور شي، موږ اکثر وریجو ته داسې پیاز سور کوو. دې له به موږ داسې نه سور کوو، دې له به موږ تیز پیاز سور کوو چې مطلب د دې کلر سم تیز شي. نو هله به دا بالکل ریډي شي. د دې خاص وجه هم دا ده، یو د دې مساله خاص ده او یو د دې دا دغه چې دی د پیاز داسې ګولډن شي. خو چې وایي نه سوځوئ چې دا مره تیز کلر کې دا سور شو نو دې کې موږ هغه یشېدلې غوښه واچوله او ورسره مالګه واچوئ. ښه د دې یو ریسیپي خو دا ده. بله ریسیپي داسې ده چې دا پیاز څنګه سور شو که نه او دې کې داسې کچه غوښه موږ واچوو، د یشېدلو په ځای کچه غوښه پکې واچوو، دا مالګه پکې واچوو. دغه شانتې چې څنګه نوره دا طریقه ده چې څنګه زه لګیا یم دغه شانتې کچه غوښه پکې سره شي، پکې ټماټر هر څه سره کوو، بیا پکې مونږه اوبه واچوو. نرمولو ته یې کېږي، هغه هم یخني تیارېږي. یو طریقې باندې اوس خلک اسان طریقې سره هغې سره هم جوړوي، خو مخکې طریقې دا وې. نو دلته چې دا ما داسې 5-6 منټه سره که پکې اوس دې کې ما 3 ټماټر او شنه مرچکو پیسټ جوړ کړو، دا مې پکې واچولو. دې باندې به هم زه ډکن کېدم، خو دې کې ګرمه مساله واچوو. ښه ګرمه مساله چې ده زه به غټې چمچه 2 ډکې اچوم. او دا د بنو مساله ده. د بنو د مسالې یو نام هم دی، یو خوشبویي ده. ان دا تاسو وګورئ دا موږ له بنو نه ګفټ راغلی و، څوک راغلي وو هغې موږ له روړې وه. ضروري نه چې تاسو پکې هم دا مساله واچوئ، لکه مطلب بنو نه راوغواړئ کني همدلته ګرمه مساله جوړه کوي. مسالو کې څه خاص دغه نشته، خو د بنو د دې مسالې دومره بوی و که نه چې دا ما کچن کې خلاصه کې خو ټول کچن کې د دې خوشبو وه. او چې دا وایي کوم ګاډي کې راځي که نه هغه ګاډي کې هم بوی شي، که دا شاپر کې هم بندوي. نو دې کې ما یو چمچه د اوږې پیسټ هم اوس واچولو، تاسو ته به ښکاري. شنه مرچکي او ټماټر او اوږې پیسټ دا مې پکې واچولو. دا خس رقمه دلته چې دا خس راشي نو دې کې به مونږ د وریجو په مقدار باندې ډبل اوبه واچو، مطلب دوګنه. چې وریجې 2 ګیلاسه دي نو دلته ما 4 ګیلاسه یخني واغسته، دا مې پکې واچوله. او بس امر به پکې وریجې نه اچوئ، مالګه به یې چیک کوئ خامخا. او چې دا په خوټ کېدو شي دې کې به وریجې اچوئ. او د بنو خلک چاینیز سالټ د چای نه مالګه چې ورته وایي اجینوموتو هغه خامخا دې کې ورچوئ. زما نه یې خوښه. اوس خو شعور زیات شو، که خلکو ته د هغې د نقصان پته وي نو نه به پکې اچوئ. او د دې کې چې غوښه وي الریډي نو ضرورت هم پکې نشته. دا مې پکې واچوله. اوس به دې باندې مونږ ګیس تیز کړو. دا پهله مونږ په تیز ګیس پخوو او وروسته به دې له مونږ په نري ګیس باندې دم ورکوو. د بنو خپلې وریجې دي، کچه وریجې اغیزي پیداوار شته، موږ له هغه به هم راتلې مخکې که نه. نو دلته وګورئ چې دا داسې مقدار کې شي نو دا اوس دم ته تیارې دي. دې له به اوس موږ دم ورکوو. دم طریقه خو به تاسو له درځي. او چې دم کله ورکوئ لاندې ورته ګیس بسلو کوي او لاندې طبخې یا لاندې ټینګې پترې څه به ورته کېږي چې دا لاندې لګي نه. نو هله به دا دم او دم به 10 نه 15 منټ ورکوئ. 10 خو خامخا دی چې 15 نه شي. نو دا داسې دانه دانه شي. خو ما سره ګیس وفا ونه که ما نه سلنډر ختم شو، جست 5 منټ دم دی واغستو او سلنډر فینیش شو. خیر دا کله کله پکې کېږي. نو والی بنو بیف پلاو تیار شو. تاسو ته به دې کلر نه پته لګي. دلته موږ سره جوخت کې یو دغه دی هغې بنو بیف پلاو خرڅوي. نو دې وړو هلته نه م خوړلی دی. نو هغوی چې دا وخوړو وایي چې دا چې کوم مزېدار دی دا هغې ته نه ور برابرېږي. اور بنو پلاو کې اکثر غوښې وړي. اوس خو پروفیشنل دور شو، غټې غټې به هم پکې اچوي. ما ورسره ټماټرو او د شنو مرچکو چټني جوړه کړه. او د بنو والا خلک چې دي هغه لوبیا یشېدلې ملاویږي. لږ شانتې ماسته هم پکې د بنو ماسته ډېر تراوي، دومره تراوي که نه چې د خوراک نه دا صفا خبره ده. هغې کې چاټ جوړوي، لکه لږ ټماټر پیاز هم پکې واچوي او هغه ماسته او لوبیا. نو دې باندې هغې ډېر شوق سره خوري. نو بس خپل خپل پسند دی. نو دې 2-3 طریقې دي. زه خو په دې طریقې باندې دا کوکر کې پخوم، دغه شانتې پیله والا یخني نه جوړوم. نو تاسو بیا ما ته ووایئ چې ستاسو دا ریسیپي خوښه شوه او که نه.